رحمت الله نبیل د ولسمشریزو ټاکنو د امنیت او د عدالت ټاکنیز ټیم مشر، زما نمړی سوال تاسو څخه دا دی چې د ولسمشریزو ټاکنو نمړی پیل اعلان شوی، ستاسو موقف په دې اړه باندې څه دی؟ تشکر، مننه تاسو د راتګ نه او هیوادوالو ته سلامونه وړاندې کوم. متاسفانه د افغانستان ولس یو ځل بیا د ولسواکۍ او د دیموکراسۍ د پروسې نه کمیسیون ناامیده کړ. زموږ ټولو تقاضا دا وه، نه د کوم شخص په طرفدارۍ بلکې د ولسواکۍ په طرفدارۍ دا وه چې هغه پوښتنې چې موږ لرو هغه کې باید کمیسیون وضاحت ورکړی وای. او درې سوه زره رایې چې تقلبي رایې دي او دا ټولو ته معلوم دي، مطابق د هغه لوایو او قوانینو نه دي کارول شوي، په هغې کې باید وضاحت ورکړل شوی وای. متاسفانه دوی د یوه ټیم په فشار په اساس باندې نن پایلې لومړنۍ پایلې اعلان کړلې چې زه دا یو زنګ خطر قطب بولم د ولسواکۍ او د آینده حکومت چې موږ باید ولرو. فکر کوم هغه د ولس د وختنې په اساس باندې موږ یو حکومت ونلرو. اوس هم امیدواري شته چې کمیسیون د شکایاتو زموږ د وختونو ته رسیدګي وکړي او هغه تقلبي رایې د پاکو رایو نه جدا کړي. دلته دغه د ولسمشریزو ټاکنې ډېرې جنجالي شوې. دلته یو خوا د سولې خبرې روانې دي، بل خوا دلته ټاکنې هم جنجالي شوې. فکر کوئ چې روان د افغانستان اقتصادي او امنیتي وضعیت به کومې خواته ځي؟ په اوسنی شرایط کې د افغانستان د بحرانونو د ایستلو په خاطر باندې موږ داسې یو رهبریت ته ضرورت لرو چې هغه د شفافو ټاکنو په نتیجه کې منځته راشي. هر څومره چې موږ تقلبي رایې په دې سیستم کې ګډې کړو، هغه همدومره موږ د افغانستان بحرانو او کړکیچو ته نور هم لمن وهو. زه فکر کوم انتخابات دوهم دور ته تللي، ځکه د درې سوه زره رایې نه که چیرې دولس زره رایې هم راکمې شي، انتخابات دوهم دور ته تللي. او تو حد پورې چې موږ معلومات لرو، پاکې او شفافې رایې په حدود یو اشاریه پنځه میلیونه یو نیم میلیون رایه کې دي. نو په دې اساس باندې انتخابات دوهم دور ته ځي. دا چې د سولې پروسه به څومره مخته ولاړه شي او تو پورې به زموږ انتخابات نتیجه ورکړي، دا هم تر اوسه پورې غټ سوال دی، غټه پوښتنه ده. اما زه فکر کوم چې د امور داسې تنظیم شوي چې موږ یو بل بحران ته داخل شو او دغې بحران په نتیجه کې موږ ډېر لاسته راوړنې د لاسه ورکړو. دا کوم بحران دی؟ خپله دا چې اول خو د سطح د مشارکت د افغانستان په انتخاباتو کې ډېره ټیټه وه. دوهم هغه سیستماتیک تقلبونه چې په دې انتخاباتو کې وشول، په هغې باره کې هېڅ کمیسیون تر اوسه وضاحت نه دی ورکړی. د تقلب چا وکړه، څه رقم تقلب و، او ولې د اعلان نه کړه، د چا په نفع باندې و، دا ټول هغه سوالونه دي چې زما په نظر یو تعداد زیات زموږ خلک به دې ته ترجیح ورکړي چې د یو تقلبي حکومت نه بله لاره انتخاب کړي، چې خدای ناخواسته هغه زموږ د اتلس کلنو د ارزښتونو او لاسته راوړنو په خلاف باندې لاره نه وي. نبی صاحب، تاسو ویل چې موجوده د ټاکنو ټیم چې دی، د انتخاباتو ټیم چې دی، دا نشي کوی چې دوی د خلکو غوښتنو ته یا هم د خلکو رایې چې باید پاکې د ناپاکې څخه جدا کی، دا نشي کولای. او دا هم وایي چې د ټاکنې به دویم راوند ته ځي. نو فکر کوي چې په همدغه موجوده ټاکنیستي د ټاکنو په انتخاباتو باندې بیا هم خلک اعتماد وکړي او یا هم کاندیدات هلته اعتماد ورباندې وکړي؟ متاسفانه کمیسیون خپل اعتماد د لاسه ورکړ او موږ عام ولس په دې کمیسیون باندې د اوله ورځ نه اعتماد ونلرو. په دې ټاکنو باندې
اعتماد ونه کوم دی په خاطر سطح د اشتراک د خلکو ډیره ټیټه وه اما دا چې دوی ورشوه کړی حداقل یو چانس و دوی ته چې دا د خلکو اعتماد بیرته په کمیسیون باندې راوګرځوي هغه هم متاسفانه دوی پکې ناکام شول نو په دې اساس باندې زه آینده انتخابات د دغه کمیسیون یا دوام دور انتخابات د دغه کمیسیون تر اشراف لاندې یا دوی ته مدیریت لاندې دا یو غټ ننګونه بولم او فکر کوم چې اکثریت کاندیدان او اکثریت خو به دا قبول نکړي خغلی نبیل کچیری تاسو هم دا ټاکنې د قبول وړ نه دي همداسې د نورو کاندیدانو ته هم دغه نتایج د قبول وړ نه دي فکر کوئ چې د هیواد روان وضعیت به یو بلې خواته لاړ شي او دغه ټاکنې به بحراني شي زه د تاسو د سوال په ځواب کې عمومي داسې وایم چې افغانستان اوسنی بحران نه تقلبی جعلی رهبران د دې غنه استلی شي نه تقلبی انتخابات او نه لاسپوڅي مشران افغانستان ولس باید په دې باندې وپوهېږي چې په ټولو مسایلو کې متاسفانه لاسوهنه کېږي هم د داخل نه لاسوهنه کېږي هم د بیرون نه لاسوهنه کېږي او موږ چې دومره ضعیف پاتې یو هم د دې دلیل هم داده نو زما هیله د خپلو افغانان نه ده د بهرنیانو په امید باندې موږ ډېر نه کینو د کمیسیون شکایت نه مې دا هیله مندیم چې د افغانستان په آینده باندې رحم وکړي 1500 رای دیوی خو پاکې دیوی 3000 رای دیوی خو پاکې دیوی تقلبی رهبران تقلبی انتخابات جعلی نتایج دا د افغانستان مشکل نشي حل کولی افغانستان په مخ کې ډېر غټ غټ ګړنګونه دي مشکلاتو دي غرونه دي مشکلاتو دي دغو مشکلاتو نه تیریدل په شپږ سوه اووه سوه جعلي یا تقلبي رای زر رای باندې د وطن د دغو حالاتو نه نوزي نو زموږ به هیلهمندي دا وي چې دا رای باید پاک شي دا چې خارجي څه وایي چا کوم سفارت څه وایي هغه د دوی خپل هغه دی اما د افغانستان ولس باید په دې کې خپله دومره آگاهی لري چې په جعلي هغه باندې انتخاباتو باندې جعلي څیرې تقلبي رهبرۍ باندې افغانستان دو مشکل نه نوزي موږ که چیرې په دې باندې مشکل حل کېدلی په 2014 انتخاباتو کې چا چې په انتخاباتو کې اشتراک کړی و مثلا شپږ میلیونو کسانو په حدودو کې یا کم و زیاد هغه ټول په دې حکومت کې شامل و اما دا چې نتیجه هغه تقریبا د تقلب و به اساس باندې اعلان شوه موږ تاسو قیمت ورکړه د اوس چې دغه بعض مشرانو رای وړې دي دغې 10% موږ خپل نظامي سربازان و افسران د لاسه ورکړي په د 15 کالو کې یعنی 10% د دوی دغه رای موږ امنیتي ځواکونه د لاسه ورکړي آیا موږ بیا هم کینو د دې په خاطر چې په 15 کالو آینده کې یو 3000 نورم خپل امنیتي ځواکونه د لاسه ورکړو یا هیوادوال د لاسه ورکړو یا فقر و بیچارهګي زیاته شي زما په نظر موږ څو خپل افغانان سر په ګریوان نکړو بل څوک زموږ غمخور نه دی آره نبیل صاحب موږ یو بل د ټاکنو تر څنګ چې په نننیو وختونو کې موږ د سولې د پروسې سره مخامخ یو فکر کوئ چې د سولې په خبرو کې موجوده او حاکم ټیم د افغانستان د ټولو خلکو نمایندګي کولی شي نه ځکه د حکومت د افغانستان نماینده حکومت نه شي کېدلی هغه حکومت به کولی شي دا مشکلات حل کړي چې هغه د افغانستان د ټولو ولسونو د قبول وړ وي شپږ سوه اووه سوه زره رای ده نه سوه زره رای اعلان شوي 300 رای جعلي دي دا چې روغې شپږ سوه زره رای باندې چې د یوې ناحیې د نفوس نه کم دی د افغانستان کې زموږ تاسو د هېواد ته غټ غټ مشکلات مخکې دي د هغې مشکلاتونه د افغانستان یستل یو سرتاسری ملي اجماعت ضرورت لري متاسفانه حکومت با وجود چې په میلیونو ډالری د بیت المال د پیسو نه مصرف کړي د کود 91 قصه تاسار وایي د ګمرکاتو قصه تاسار وایي او نور ډېرې نور اوس وزارت مالیه کې پیسې نشته د ذخایر نه غواړي چې پیسې ورکړي په داسې یو انتخاباتو باندې چې هغه هم
جالی رای پکیغه که شاملی شی به هیچ صورت نه تنها در افغانستان مشکل نشی کمه اولای بلکه نورم و بحران خواهد بیایی چه غوختن هلا رای؟ از ما غوختن کمیسیون دشکاتو نده او دول افغانستان دولست نده ده چه خصوصا بعض احساساتی زبانان دو نده ده چه وطن بر بد حالت که دی موتاسی و غط ملی فکر ده ضرورت لرو دا وړو وړو فکرونه باید راووزو د اوسنیو شرایطو کې جعلي حکومت ته باید چکچکې ونکړو جعلي تقلبي څیرو ته باید چکچکې ونکړو د افغانستان رهبري باید د ولسونو د منځ نه راپورته شوي وي هغه درد چې دوی لري هغه یې خپل ځان احساس کړی وي متاسفانه حاکم ټیم نه دغه درد لري نه د وطن په مشکلات باندی پویگی دوی اغا بوسنه شرایط که قدرت لیوانیان دی اما قربانی موتاس ورکو قربانی ولس ورکوی نازما پا هم بداوی چه موتاس پس سره سینه او پا عمیق درک سره دی وضعیت مختلف شو او خدای مهربانه دی چې بیا وکولی شو د وطن د اوسنۍ باران نه راووزي زه فکر کوم چې کمیسیون په نننۍ حرکت باندې د یو مشخص ټیم په خوله باندې هیواد یو بل بحران ته داخل کړو او امید لرم چې کمیسیون شکایت به وکولی شي حداقل د ولس یو مثبت خواستی ته ځواب ورکړي. ډېره مننه نبیل صاحب.